अस्सलाम वालेकुम तासु सره حلیمه غیور یو ځل بیا راغلم په هیلث میگزین کې امید لرم چې تاسو به ټول ښه او خپل ایکسرسایزز به انجوای کوئ د خپل صحت خیال وساتئ ان شاء الله نن بیا تاسو ته موږ ډیر ښه ایکسرسایزز ښیو چې کوم نه تاسو فایده اخیستی شئ او په خپل کور کې اسانۍ سره کولی شئ او د خپل صحت خیال ساتلی شئ څنګه تاسو پته نن سبا کنډیشن کې د خپل ایکسرسایز خیال ساتل ضروری دي ځکه چې تاسو امیون سیستم به سټرونګ کیږي د وجې نه تاسو ډیر بیماریانو نه محفوظ کیدی شئ نو ځکه د خپل ایکسرسایز خیال ساتئ د خپل صحت خیال ساتئ خپل ډیلی لایف کې اکټیویټیز انکلوډ کړئ موږ به انشاءالله بیا تاسو ته ایزی ایکسرسایزز ښیو د شولډر دپاره د آرمز دپاره دې دپاره موږ تاسو اسان ایکسرسایز ښیو تاسو خپل کور کې اسانۍ سره کولی شئ او د هغې نه فایده اخیست فرسټ ایکسرسایز زموږ دی سمپل شولډر برابر اوپن لیګز به ساتئ د شولډر ایکسرسایز موږ ښیو چې کوم د تاسو شولډر یو خو سټیفنس هم کېږي بل د ستاسو شولډر چې کوم خوږېدل کوي یا چې کوم دی نو فیټ سي یا هغه چې دی لوز مسلز وي هغې ټایټنینګ دپاره د هغې دپاره ښایسته بیسټ سټرینتنینګ ایکسرسایز دی کوم سره به ستاسو پین نه کېږي او کوم سره به ستاسو مسلز ټایټ کېږي ښایسته شیپ به بوډي به جوړېږي نو فرسټ ایکسرسایز زموږ دی سمپل تاسو ځان سره ویټ هم نیسلی شي دواړو لاسونو کې شولډر برابر اوپن لیګز فرنٹ هینډ ریز بیک سټریټ head neutral, yes, up, exhale, down, inhale, up, exhale, down, inhale, up, exhale, down, inhale, 3, 4, 5, 6, 7. چې کله تاسو هینډ ریز کوئ نو تاسو به ساه کلاو کې چې کله لاندې کوئ ساه بنده کې ساه بنده نه مراد چې ساه به واخلئ 8 9 10 11 12 سیکنډ ایکسرسایز زموږ دی سایډ لیټرل ریز دې پوزیشن کې به د شولډر برابر اوپن لیګز وي بیک به سټریټ وي هیډ به نیوټرل وي بالکل نیغ به وي دواړه لاسونه به سایډ نه واخلئ تاسو ځان سره ورو ورو پکې وزن هم اخیستی شي پهلنی سیټ به تاسو چې کوم ما تاسو ته وښیلو هغه به تاسو د 12 ریپیټیشنز 2 سیټ کوئ چې کله تاسو پهله ځل کوئ یو یا 2 سیټ د هغې نه پس به تاسو بیا رو به رو د دې انټنسټي زیاتوئ او د دې لګونتې فریکوینسي به زیاتوئ نو دا بیا 3 سیټس داسې به رو روځي خو ډېر زیات نه دریو نه زیات به نه کوئ دې بیا ریپیټیشنز تاسو زیاتولی شي چې لکه موږ 12 کوو نو مخکې تاسو ډېر یوز ټو شئ نو 15 او 16 هم کولی شئ نیکسټ سیټ زموږ داسې دی چې سایډ ټو سایډ به موږ لیټرل ریز کوو دا اپ ایکسهیل ډاون انهیل اپ ایکسهیل ډاون انهیل 3 4 5 6 2 सेकेंड के बतासु अप कीजिए सलोर सेकेंड के बतासु डाउन कीजिए 7 8 د لاسونو به د خپل شولډر نه زیات پاس نه یوسئ د شولډر برابر به وي فرنټ کې به هم د شولډر برابر وي سایډ باندې به هم د شولډر برابر وي 8 9 10 11 12 نیکسټ سیټ به تاسو ته ښیم د دې هم تاسو د 12 ریپیټیشنز 2 سیټ هم کولی شي یو سیټ هم کولی شي سټارټینګ کې تاسو بګنر یې یوز ټو نه یې یو سیټ وکړئ د هغې نه پس رو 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 تاسو یوز ټو کېږئ لږ غوندې ستاسو باډي ورسره عادت کېږي نو بیا یو 2 ریپیټیشنز کوئ سوري د یو 2 سیټس کوئ د 12 ریپیټیشنز ورسره تاسو د ویټ هم یوز کولی شئ ویټ ورسره یوز کوئ نو تاسو ته به ډېر ښه شي لکه 1 kg تاسو ویټ واخیستو بیا داسې یو 2-3 هفتې پس یو 2 kg ویټ واخلئ رو رو به د هغې انټنسټي زیاتوئ اوس په بل کېږي مونږ سمپل shoulder press پکو yes up overhead press 1 down inhale exhale inhale exhale देखिए बताओ څه کوي چې کله تاسو لاسونه اپ کوئ نو لږ کرو به پکې وي پوره لاسونه به نه سټریټ کوئ ان کیس تاسو پوره لاسونه سټریټ کوئ بیا ستاسو د البوز انجري هم کیدی شي نو لږ کرو به پکې ساتئ 4 5 6 7 8 9 10 11
12 دا هم تاسو د 12 ریپیټیشنز یو سیټ کولی شئ د 12 ریپیټیشنز 2 سیټ هم کولی شئ بیا ورو تاسو د دې سیټس لکه ویک پس 2 ویک پس هفته پس 2 هفته پس تاسو د سیټ بیا زیاتولی شئ 3 ریپیټیشنز ته پلس تاسو ویټ یوز پکې کولی شئ 1 kg نه لکه تاسو فرست ټایم کوئ نو د یو کیلو وزن ځان سره لاسونو کې واخلئ دوه لاسونو کې برابر دا نه چې یو کې 2 کیلو یو بل کې 1 کیلو نیسلی دوه کې برابر نیسئ او هغې سره به تاسو سلو موشن کې دا سیټ کوئ چې څومره تاسو سلو کوئ دونه به ستاسو پوزیشن ښه راځي دونه به ستاسو سیټ اسانه وي دونه به ستاسو چې کوم مسلز یې هغه به افیکټ کېږي نو ستاسو باډي به هم شیپ اپ کېږي ستاسو باډي به ټون کېږي نیکسټ سیټ زموږ چې کوم دی هغه دی سمپل شرگز به موږ کوو هینډز ډاون بیک سټریټ اور اوس به تاسو څه کوئ ډېر اسان ایکسرسایز دی او ډېر د مزې ایکسرسایز دی دا لاسونه لکه لاسونو کې تاسو ویټ نیسلی دی یا وداوټ ویټ کوئ سمپل به د خپل شولډر چې کوم دی که نه دا به اپ کوئ خو د سټ په اور کې مخکې کوئ نه هیډ به سټریټ وي دا اپ 1 2 3 4 relax it's up 1 2 3 4 relax دا چې چا په شولډر کې پین کېږي درد کېږي هغې دپاره هم د بیسټ دی yes relax yes 6 yes 7 yes 8 yes 9 yes 10 11 12 د دې هم تاسو د 12 ریپیټیشن 2 سیټ هم کولی شئ یو سیټ هم کولی شئ ډېر بیسټ ایکسرسایز دی دا ضرور تاسو خپل ډیلی لایف کې روټین کې شروع کړئ انشاءالله تاسو ته به تنه ښایسته فرق راځي او تاسو به تنې چې کوم د شولډر د دردونه کېږي هغې نه به محفوظ یې انشاءالله نو نیکسټ سیګمنټ کې به تاسو ځئ انشاءالله زه به تاسو سره دوباره بل ویک کې به نور ایکسرسایزز هم ښه راوړم چې کوم نه تاسو فایده اخیستی شئ السلام علیکم زه یم ستاسو میزبان ستاسو ټرینر محب الله بنگش نن زموږ ټاپک دی د چیسټ باره کې چې آیا چیسټ ایکسرسایز به موږ څنګه کوو اور چیسټ کارډیو کې څنګه کېږي اور مشین کې څنګه کېږي نو پهلنی ایکسرسایز موږ سټارټ کوو د چیسټ لپاره فرست ایکسرسایز موږ سټارټ کوو د چیسټ د دې ریپیټیشن موږ کوو 12 ټایم او 3 سیټ کېږي چې دا 3 سیټ موږ پوره کوو نو د دې ایکول راځي موږ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بیا موږ 30 سیکنډ دمه اخلو بل سیټ ته ځان ریلیکس کول لپاره چې موږ 30 سیکنډ دمه واغشتله نو بیا دویم سیټ موږ سټارټ کوو چې زموږ بریتنګ لږ نارمل شي دویم سیټ موږ سټارټ کوو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 داسې مونږه اوس دویمه دمه مونږ واخیستله دې نه پس چې زموږ دریم سیټ سټارټ کېږي نو بیا هغه 30 سیکنډ مونږ پوره کړو نو دریم سیټ بیا اګین مونږ دوباره سټارټ کړو اوس مونږ دریم سیټ کوو نو دریم سیټ ته ګورئ چې دا مونږ څنګه کوو د دې طریقه کار هم وګورئ چې دا ودرېدل څنګه کېږي ستاسو چیسټ چې دی که نه دا دونه بهر شي چې خپل دا نی نه لږ شانتي اپ شي ټیک دی او دا پوزیشن دی او دا ستاسو انګل دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فرست ایکسرسایز زموږ ختم شلو نو د دې طریقه کار تاسو ته ما وښیل چې دا سټیپ چې موږ کلیر کوو دا سټیپ دا پنجه چې موږ اوچتو د دې دپاره
چې زموږ دا چیسټ لږ شانتي بهر شي چې موږ ته فیل شي چې دا ورکاوټ موږ کوو دا د چیسټ لپاره دی یو سټیپ واخیستلی شو داسې لږ پوزیشن جوړ کړئ 1 2 نو زموږ ټول پریشر چې راځي هغه په چیسټ باندې پریوځي راځئ موږ دویم ایکسرسایز کوو د چیسټ چې بینچ پریس باندې څنګه موږ سټارټ اخلو او دې نه څه فایده موږ ته ملوي د دې انګلو به ډېر خیال ساتئ چې دا لاس کم ځای کې ګریپ کیږي او کم ځای کې نه زیاتر کسان داسې کوي چې دا لاس یې داسې وي ټیک دی دا غلط دی دې پروپر ګریپ چې کم دی دا لاس داسې کوئ چې ستاسو بالکل په اډوکې باندې زور راشي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مونږه 30 سیکنډ د مې دپاره راپاسېدو د نه پس زموږ دویم سیټ دی نو مونږ دویم سیټ ته انتظار کوو چې څنګه زموږ 30 سیکنډ پوره شو مونږ واپس دویم سیټ سټارټ کوو مونږه دویم سیټ سټارټ کوو راځئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 د 30 سیکنډ د مې نه بعد چې دی مونږه دریم سیټ سټارټ کوو آیا زه تاسو ته ووایم چې دا 30 سیکنډ دمه مونږه ولې اخلو دا مونږ دې دپاره اخلو چې یاره مونږ دویم سیټ ته لږ شانتي بریث سافټ شي چې دا زموږ سافټ شي نو مونږ بل دریم سیټ ډېر آرام سره کوو مونږه هغه انرژي دوباره ریسټور شي نو دې دپاره مونږه اګین هم 30 سیکنډ وایو چې یاره مونږ 30 سیکنډ دمه وکړو اوس مونږه دریم سیټ سټارټ کوو راځئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مونږه 12 پوره کړلو دا زموږ چیسټ ورکاوټ او دویم ورکاوټ مونږ به انشاءالله نوی ورکاوټ کې بیا راځو نوی پروګرام سره نو ماته اجازت راکړئ محب سره والسلام هغه نمنس او هغه شیزونه به تاسو ته ډېر محسوسېږي دي کې دې نه علاوه دې سره چې د انسان چې کوم دا زموږ جام نه دي مونږ ورته پښتو کې وایو جاب پین دا ورسره زیات وي دې نه علاوه د انسان یاداشت دې سره ډېر زیات افیکټ کېږي ځکه چې څنګه تاسو ته ما وویل چې انسان دونه 24 غنټې دې سره تکلیف کی او ټول باډي کې درد نو خامخا هغه سنټرل نروس ډیس آرډر دی نو ای سره میموري کې خامخا موږ سره فرق راځي دې نه علاوه چې کوم تاسو کله ډاکټر ته لاړ شئ نو هغې ته به دا څنګه پته لګي چې یار دا همدا فایبرومیلجیا دی ځکه چې دا سمټمز چې تاسو سره نور بیماریان داسې ډېر دي چې هغې سره هم ستاسو خوب ډسټرب کیدی شي ستاسو میموري خرابېدی شي ستاسو چې د جا کې پین راتلی شي نو دې چې کوم خاص ټیسټ چې هغې ته موږ وایو ټینډر پوینټ ټیسټ ټینډر پوینټس موږ دې ته ځکه وایو چې دا پوینټس موږ سره پین سنسیټیو دي مطلب که یو خاص لحاظ سره یو پریشر اپلای کېږي هغې باندې نو هغې سره موږ ته چې درد محسوسېږي نو هغه ټینډر پوینټس موږ سره چېرته دي زموږ زیاتره چې 2 ګوتنو کې 2 شاته املا کې سټ کې او داسې ډېر نور ځایونو کې زموږ ټینډر پوینټس دي کله چې ډاکټر چې دی هغه ټینډر پوینټس باندې پریشر اپلای کړي دا چې کول لپاره چې هلته تاسو پین محسوسوئ یا نه نو هغې 18 پوینټس کې مطلب 18 کې ستاسو 11 پوینټ داسې چې چېرته تاسو ته پین محسوسېږي نو مطلب دا دی چې تاسو ته فایبرومیلجیا شته د فایبرومیلجیا چې کوم خاص ټریټمنټ دی هغه چې دی داسې یو هم نشته چې تاسو ته ووایي چې بالکل بس دې سره بس تاسو فایبرومیلجیا چې دی بالکل ټیک شي خو داسې ایکسرسایزز شته دی داسې میډیکیشن شته چې ایز ا ریزلټ اف دا هغه ستاسو سمټمز چې دی هغه کنټرول کولی شي او ستاسو پین کې چې دی هغه ریلیف راوستی شي
څه خلک داسې چې کله هغې ته فایبرومیلجیا وشي یا کوم هم ډسارډر وشي هغې ته دردونه محسوسېږي نو بس هغه خپل اکټیویټیز بالکل لیمیټډ کړي. لیمیټډ مطلب دا چې هغې بس بیا ګرځېدو پاسېدو نه هم پاتې شوي چې بس ټول جوینټس مې درد کوي او مصل مې درد کوي. حالانکه داسې خلکو ته بیا پکار دی چې هغه خپل اکټیویټیز زیات کړي، مطلب هغه په یو ځای باندې نه کښېني، هغه الټه ځان ته نور هم نقصان کوي. نو فزیوتراپي دلته دا رول دی چې هغه تھراپیوټیک ایکسرسایزز چې دی دا پروف شوي دي چې هغې سره ستاسو فایبرومیلجیا سیمپټمز چې دي کنټرول کېږي. نو چې کله تاسو فزیوتراپیسټ ته لاړ شئ او هغه ډایګنوز کړي چې تاسو ته فایبرومیلجیا ده او به تاسو ته ستاسو سټرینډنګ او سټرچنګ ایکسرسایزز درکوي، کوم سره به چې ستاسو نه صرف پین کنټرول کېږي بلکې ستاسو د باډي مسلز چې دی هغه به هم سټرانګ کېږي او ستاسو د پین کې به هم ښه برابر کمی راځي. دې نه علاوه چې کوم فیوچر کې تاسو ته کوم بل د فایبرومیلجیا د وجې کوم بله بیماري کېدو خطر کېږي نو هغه هم ورسره ډېر زیات کمیږي. اوس راځو موږ د دې طرف ته چې د فزیوتراپي څه رول دی فایبرومیلجیا کې. دا چې د ساینټیفیکلی پروون شوی دی چې کله فزیوتراپي هغه پیشنټ چې کوم فزیوتراپي فالو کوي فایبرومیلجیا کې د هغې ریکوري چې دی هغه زر کېږي او د هغې سیمپټمز کې ریلیف هم چې دی هغه زر راځي. فزیوتراپي کې بیا موږ دې کې څه کولی شو ټول نه پهله خو راځي پیشنټ ایجوکیشن. پیشنټ ایجوکیشن مطلب دا چې تاسو کوم پیشنټ دی د فایبرومیلجیا هغې ته دا پته وي چې یاره ما ته فایبرومیلجیا ده، داسې کم کارونه دي چې هغه به زه اوس نه کوم، کم احتیاطونه چې هغه به زه اوس کومه. دې نه علاوه چې کم ایکسرسایز دي چې زه څنګه طریقې سره کولی شم نو د هغې منټلي هغه دې شي ته پریپیر کول چې یاره هغې دا بیماري ده او دا به هغه څنګه کیور کولی شي، دا ډېر زیات امپارټنټ دی او ټولو نه پیل ادا کېږي. دې نه علاوه چې کم دویم موږ سره راځي موږ سره راځي ډایټ کنټرول. مثال کے طور پہ فایبرومیلجیا پیشنټ ته پکار دی چې هغه خپل ټول نه پهله ویټ او ډایټ دواړه کنټرول کې ساتي، ځکه که د هغې اوبیسټي هغې باندې راغله هغې ویټ هم زیات شو، د هغې خوراک ورسره هغه شان نه نو د هغې سیمپټم نور سیویر کېږي او د هغې بیماري هغه لیمټ نه مخکې ځي. دې نه علاوه چې بیا موږ راځي فزیوتراپي کې موږ سره سټرینتھنګ اینډ سټرچنګ ایکسرسایزز راځي. دا ټول نه امپارټنټ ایکسرسایزز دي هغې خلکو دپاره چاته فایبرومیلجیا. دا ولې ځکه چې د هغې مسل الریډي د هغه پین د وجې او دا پین د وجې چې کوم هلته سټیفنس دی هغې د وجې اکټیویټیز الریډي کم شوي دي، د هغې پوره مسل چې دی هغه الریډي ویکنس طرف ته روان دي. نو که هغې په وخت باندې خپل مسل باندې چې دی هغه کار ونه کړي، هغه سټرینتھنګ او سټرچنګ ایکسرسایزز کوم چې فزیوتراپي هغې ته ریکمنډ کوي هغه فالو نه کړي نو ډېر زر چې دی هغې هغه بیماري چې دی نور هم زیاتېږي او هغې سیمپټمز چې دی هغه نور هم سیویر کېږي. د فزیوتراپي دې سیګمنټ کې زموږ دا ټاپک همدلته ختمیږي. انشاءالله بیا به نیکسټ سیګمنټ کې ملاقات کېږي یو نوي ټاپک سره. الله حافظ.